پټم کې مال سره اعزاز بیناس ته غسر خبره ترې کومه چې هغه مو سره خپل خیالات شریک کړي. دا کم چنن پروګرام دی د پروګرام حواله سره موږ کمنټس راکې نو اعزاز بیدار ته وایي چې نن چې کوم ایونت دی د دې حواله سره بتایو څه کمنټس راکوي. بسم الله الرحمن الرحیم. لاول خو بزه خپل شاټ غونډه داري په کوم چې زمانو اعزاز دی او زمانګا یوټیوب چینل دی ازي کې وایس په نوم باندې زه بیسیکلی د رستم سودم علاقې او بس لګیا په یوټیوب باندې کار کو بقایا د دې پروګرام حواله شو. جمال بیدار زیاته شکریا ادا کوم چې مالې مکارا کړل زرا لمدې پروګرام لمغه انوایټ کړو نو دا ډیر شکریا ادا کوم. 100 کې سبسکرایبرز حواله سره خبرو کوم نو دا ډیر غټه خبره ده. دا خوشحالي په موږ باندې راغلي ده په نور وایزونو والے باندې راغلي ده. مال د سټیج باندې دا خبرو کړل چې دا زموږ یو شوقي د شوق ته وجه موږ دا کار کوو. کم شوق چې بیا تا ته یو فیډبیک ملاوي کی کاغه د یوټیوب د طرف نه ایوارډ وی کاغه د ډالر په حساب باندې وی نو هغه شوق چې تا ته ایوارډ ملو شنو سړی لګ مطمئن شي چې در زمام داسي یو شوق چې هغه د لوپاره د دې خبرو نو موږ پکې ځان لګ مطلب سټیبلوم کی دي شو کنه. نو دا د ساده ګل د پاره ډیر غټ خبر د زوته مبارکي ورکوم. استاسو ډیر مننه چې تاسو موږ یو شارټ ټایم را کړی. ډیر مننه چې بعد اخره کې زمونږ کوم کو د سم میسج ورکې ډیر زر دې نه پیدا مخیر اخره کې میسج ورکې صحیح ده ولنه میسج ما ټول عمر دغه ور کړی دی چې بس زړه صفا ساته منزل به آسان وي ان شاء الله. زما دا خبر ده چې پښتانه دي زمونږ خپل خلک ته یو کس په مخ کې باندې رواني. تاسو دا کوشش بالکل مکوي چې د لبځخ پیو امدې برستو شي کاغذ رستو شي ولله ته هم بدغه ځای باندې ولاړې ته نه مخ کې کیږي. کوشش کوو چې هغه مخ کې لاړ شي ستاره علاقې نوم روحانه کی ستاره علاقې نوم روحانه کی نو تا به خلک وپېژنې ځکه ستاره علاقې وپېژنې او به سلطه به خلک پېژني. ته اوسه رضان که چې تم هغه سره مخ کې لاړ شي سیالي وسره وکړه چې مخ کې وسره روان شي نو د یو بل خپې مواخې ډېر ډېر مننه.